پنځم نمبر خبره، روح د الله په صفاتو کې شته کنه؟ نه، د الله په صفاتو کې روح نشته. علما وی کم ځایونو کې چې د روح نسبت الله ته شوی دا اضافت تشریفن دی، لکه بیت الله، کعبه مبارک ته بیت الله وی، دا ټول دنیا د الله ده، لیکن ته بیت الله وی، دا تشریفن. ناقۃ الله د صالح علیہ السلام اوخه، عباد الله اولیاء په بارک راځي. قرآن کریم کې وروح منه، یا بل ځای کې راځي ونفخ فیه من روحه فاذا سویته ونفخت فیه من روحی. دا کم ځایونو کې چې د روح اضافت الله تعالی ته شوی دا تشریفاً دی، اعزازاً دی او حقیقتاً نه دی. روح باندې الله تعالی نه موصوف کیږي. 13 جمعې شپه کې مې درته ویلو قرآن کریم کې روح په 11 معنو مستعمل دی او 23 مقاماتو کې ذکر دی. شپږم نمبر خبره، د روح تربیت الله تعالی په څه شي باندې کوي؟ انسان د دوو شیونو نه جوړ دی، یو ته جسد وای یو ته روح وای. دا الله عجب قانون دی، د جسد تربیت هم په تجارت کوي او د روح تربیت هم په تجارت کوي. مهمترین شی تجارت دی. الله د بدن تربیت هم په تجارت کوي او د روح تربیت هم په تجارت کوي. څنګه کوي؟ تجارت کې دوه خبرو ته فکر کوئ. یو د تجارت د حروف و مدلولات دي، دویم د تجارت شرایط دي. اوله خبره د تجارت د حروف و مدلولات. تجارت 5 حروف دي، تا دا، جیم دے، الف دے، را دا، بیا تا دا. علماء وی تا مانا تجربہ، تجارت اگا کار با کے چکم کی دی تجربہ تجربہ بزدہ کی بیا با اگا کار کے بی تجربی بنا ورزی. دویم جرأت تے، جم مانا جرأت دلاوری چی در کے نوا بے تجارت نشے کولے. دریم لفظ الف دے اخلاق، کہ یو سڑی تجربہ مو جرأت مو اخلاق خراب ہو دے تجارت دا ناکام دے. سلورم حرف را دا، را مانا راستی، ہر یو کار چکے اگے کی با اخلاص کے او کتا سارا تو بجو پوری ویدے او بیا را پورتا کے گی غسل کے او بیا را روانے گی او چے چکے او مازیگر وقتی رازی کورتا بیا کلستا تجارت کامیابی گی. نو راستی بکے. 5 حرف بیا تا دا، تا مانا توکل. کله چې 5 سلور کار برابر شي، تجربه دې مو، جرأت دې مو، اخلاق دې مو، راستی مو، اوس توکل کوا، کامیاب بے. بیا د تجارت 5 شرائط تھی. تجارت سو کوئی 5 شرطون لري. اول نمبر شرط دا دے چې سړی به تاجری، که یو سړی تاجر نو او دے تجارت شروع کی خود تاوان کئی، خود تجربه نه لري. تجارت دار چاکار نه دی، دا د تاجر کار دی.
دیقانی د ارچا کار نه دی، دا د دیقان کار دی. موټروانی د ارچا کار نه دی، دا د موټروان کار دی. رنگمالی د ارچا کار نه دی، دا د رنگمال کار دی. د هر فن لپاره خپل سړی په کار دی. نو تجارت لپاره اول شرط دا دی چې دا سړی به تاجري، که تاجر نو نو تجارت نه دی کامیاب. دویم نمبر شرط هغه دا دی چې مال به ورسره وي. اوس که یو سړی تاجر دی او مال ورسره نشته نو ګټه کولی شي؟ نه، ځکه چې مال نه وي نو څه به کوي ورباندې؟ مال ضروري دی. دریم شرط دا دی چې خرڅول اخیستل به کوي، بیع به کوي. که یو سړی تاجر دی، مالم ورسره شته خو خرڅول اخیستل نه کوي، دی کله کامیابي حاصلولی شي؟ څلورم شرط دا دی چې کوم ځای کې مال واغست دلته به نه خرڅوي، د دې ځای نه به لرې خرڅوي. اوس که په همغه ځای کې خرڅوي بیا خو ګټه نشي کولی. یو سړی منډۍ کې مال واخلي او بیا په همغه منډۍ کې خرڅوي، بیا کله ګټه کوي؟ خو منډۍ کې خو همدغه قیمت دی د ټولو. پنځم شرط دا دی چې یو څو ورځې بعد به خرڅوي. که په دغه ورځې خرڅوي نو خلک خو خبر دي چې د دې مال دومره قیمت دی، نو بیا ګټه کوي؟ بیا خو نه کوي. دا پنځه شرائط د تجارت دي. سړی به تاجري، دویم مال به ورسره وي، دریم بیع به کوي، څلورم لرې به خرڅوي، پنځم څو ورځې بعد به خرڅوي. کله چې تجارت په دې دوو خبرو عمل وکړ، دې سره د بدن تربیت وشو. الله تعالی د انسان د جسد تربیت په دې تجارت کوي او دې شرایط دي. منګه او تاسو کله کله تجارت کو تاوان پکې وکړو، هغه د شرایطو لحاظ مو نه کړي. داسې الله تعالی د انسان د روح تربیت چې کوي دام په تجارت کوي. د روح تربیت هم په تجارت ته، خو فرق دا دی چې بدن ظاهری دی نو تجارت هم ظاهری په کار دی. روح باطینی شی دی نو تجارت هم ورته باطینی او روحانی په کار دی. دا کمی خبرې چې په تجارت ظاهری کې وي همدغه په تجارت باطینی کې به هم لحاظ ساتي. اوله خبره دا مدلولاتو د تجارت. سړی د خپل روح تربیت کوي په تجارت، نو تجارت الفاظو ته بګوري. اول حرف دی تا. تا معنا تجربه. ته چې د روح تربیت کې دا به د یو نیک مرشد انتخاب کې هغه نه به چل زده کې، تجربه به تی یادې چې زه د خپل باطن صفائی څنګه وکم. اوس که ته په خپله کتابونه راخلې، دې کې دا ذکر دی، دې کې دا ذکر دی، دې کې دا دعا ده. بعضې خلک داسې کوي که نه، کتاب کې دعا وګوري بیا ورته ونخلي، یا نیټ کې دعا وګوري بیا ورته ونخلي. په خپل سر لګیا دی او منځونه هم کوي، دعاګانې هم کوي، دا نشي کامیابېدلی. څنګه چې هغه تجار نشي کامیابېدلی چې بغیر د تجارانو د مشورې نه تجارت شروع کړ، اخو ناکام دی. داسې په تجارت باطینی کې هم د اولیاءو د نیکانو سره به مشوره کې، هغوی نه به چل زده کې. نو اول شرط دا دی چې تجربه به زده کې. که تجربه دی نه وه، مهارت دی نه و، تجارت باطینی کې ناکامې. دویم نمبر جرأت دی. کله چې سړی تجارت باطینی کې چل زده کې او تجربه او زړور نه وي،
منګ او تاسو ته به خلکو وی کنه وی چانه ذکر ما خلا وی لیونه بشي او دماغ به خراب شي. ګوره بیا به دا سر ته نشي رسولی، بیا به ساتلی نشي. ډېر خلک پکې لیوانیان شوي دي، داغه د بزدلۍ خبرې دي. نو دویمه دا ده چې بزدلي به لرې کې، جرأت به پیدا کې او دا به وایي چې زه په دې لار کې روان شم او د باطن صفائی کوم، بس خدای پاک برا سره امداد کوي. درم نمبر الف د معنا اخلاق، نیکانو خلقو سره، اولیاء و بزرگانو سره اخلاق ضروری دي. ما یو عالم لیدل هو، ما ته وی لنډی کوتل کې یو نیک سړی وی هغه د خضر علیہ السلام سره به ملاقات کو. وی ما ته پوښتنه وکړه چې ولی چاته وی، ولی به موږ څنګه پیژنو؟ وی راته وی چې ما د خضر علیہ السلام نه پوښتنه وکړه. وی راته وی اسانه خبره دا ده چې د چا اخلاق خو به دا د الله تعالی ولی دی. بس خ اخلاق الله تعالی بدانو ته نه ورکوي. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هم وایي چې نیک اخلاق او نفاق دا په یو سړي کې نه جمع کیږي. چې منافق وي نو بد اخلاقه به او چې نیک اخلاقه وي دا به د الله تعالی ولی او بزرګي. نو د تجارت باطنی کې اخلاق پکار دي. سلورم نمبر راستی، رامانه راستی. څنګه چې تجارت ظاهری کې سستیو کې اخلاص ته خو نه چلیږي. یو سړی دی غلط کو دوکه دی کو، بیا خو درته مشتریان نه راځي. سودا دی خراب ورکړه، بیا خو درته نه راځي. داسې باطنی او روحانی تجارت کې هم دی کې براستی کې، دی کې به اخلاص کې، داسې تلاوت بکې چې زړه دی وسره درد وکړي، داسې مز بکې چې زړه دی وسره درد وکړي. ملنګ سے مبارک مونږ او تاسو ته وایي د دنیا کار داسې کوئ چې د سره نه مړه کېږئ، د آخرت کار داسې کوئ لکه اوس چې مړ کېږي، چې دا زما آخري مونځ دی، نور مړ کېږم بس. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې وایي اعتبار خاتمه ته دی، د کې نه یوه فلسفه پرته ده. فلسفه دا ده کم سړی چې الله تعالی د جنت فیصله کړي د هغه اخرانه عمل به د جنتیان وي، چې د چا د جهنم فیصله کړي اخرانه عمل به د جهنميان وي. نو اوس هر عمل کې دا احتمال شته چې دا اخیری دی، کې دي چې ته عمل وکړې او د هغې نه وروسته بیا ژوندی پاتې نشي. نو که عمل دی د بدیو کو مړ شو خو جهنمي شي. نو د رسول الله مبارک مقصد دا دی چې تاسو هر عمل ته اخیری ووایئ. نو چې هر عمل ته د اخیری ووایي، تا ته خو مسله یاده ده چې اعتبار خاتمې ته دی. نو اخیری عمل خو خلک د نیکۍ کوي، دې دپاره چې ستا اخیری عمل د نیکۍ شي. نو مقصد دا دی چې په تجارت باطنی کې به اخلاص کې هر عمل به د الله دپاره کې. کله چې څلور کاره برابر شو، د اولیاء او بزرګانو نه تجربه زده کړه، زړه دې مضبوط شه، د الله پر رحمت دې اعتماد پیدا شه، اخلاق هم الله درته نصیب کړه، اخلاص هم اخرنه حرف تا ده. بیا توکل کوا، الله داسې مهربانه دی چې الله تعالی ته یو قدم یو لیش ور نږدې شي الله درته قدم، او چې قدم نږدې شي الله درته یو گز، چې یو گز ور نږدې شي الله درته رامنډه کړي. دغه رنګ دویمه خبره چې شرائط دي دام په تجارت باطنی کې پکار دي. اول نمبر دا دی چې د روح صفائی او تربیت دار چا کار نه دی، دا د تاجر کار دی، دا د سالک کار دی، دا د متقی کار دی. اوس که یو سړی خدا نه خواسته هغه ډمتوب کوي
هغه غل دی، هغه قاتل دی، او هغه وایي زه د باطن صفائی کوم. دا د هغه کار نه دی. دې دپاره تاجر پکار دی، دې دپاره سالک پکار دی. څنګه چې تجارت ظاهري کې تاجر پکارو، داسې باطني کې هم تاجر پکار دی. نو اول شرط دا دی چې سړی د روح تصفیه کوي چې دی به تاجري په تجارت باطني سره. دویم نمبر دا تجارت به په نیکۍ کوي. اوس که یو سړی مونځ نه کوي، منځونه نشته، ذکر نشته، درود شریف، نو مال نه لري. تجارت ظاهري کې چې سړی مال نه لري خو تجارت ناکام دی. تجارت باطنی کې مال پکار دی. مال حسناتو ته وایي، نیکیو ته وایي. دریم نمبر تجارت ظاهري کې خرڅول اغستل پکار دي، بیع چې ورته وایي. تجارت باطنی کې عمل پکار دی. نیکی در سره دا خو عمل کې به راولې کنه. مسله درته یاد ده خو عمل بکې. څنګه چې هغه تجارت ظاهري کې سړی سره مال شته خو خرڅول اغستل نه کوي، دې ګټه نشي کولی. داسې په تجارت باطني کې چې ته اسباب لري خو عمل پې نه کوې، ته بیا ګټه نشي کولی. څلورم نمبر تجارت ظاهري کې دا دی چې په منډۍ کې د سودا واغسته هلته به نه خرڅی. تجارت باطنی کې دا کار دی چې دنیا کې د نیکی وکړه دلته به نه خرڅی. اوس که تی دلته خرڅی، مونځ دې وکړه په خلکو یې خرڅی، ذکر کې په خلکو یې خرڅی، علم په خلکو خرڅی، ته وایې چې د دنیا ګټه به پې وکړم، یا خو تاوان دی. څنګه چې تجارت ظاهري کې کم ځای کې سودا وکړې ولته بیا خرڅی، نو په تاوان به خرڅی. داسې چې دنیا کې ته عمل د نیکۍ کې دلته به نه خرڅی، دا به آخرت کې خرڅی. ولې که دنیا کې دې خرڅ که تاوان به کوې. قیمتي شی به خلک درنه ارزانه والي. تا تهجد وکړه او سار راپورته شي او خلکو ته وایې چېره بېګا مې خوب نه دی کړی او تهجد مې وکړه. ستا مقصد دا دی چې دی راته تهجد ګزار وي، نو دلته دې خرڅ کړو. نو ده خو د نارزانه واغسته، دی به درته صرف وایي ته نیک سړی، بس نور خو په دې باندې د جنت سودا نه کېږي، دلته دې ختم کړه. تجارت ظاهري کې منډۍ کې چې سودا وکړې هلته به یې نه خرڅی کنې تاوان کوي. داسې دنیا کې چې کومه نیکي ده او نیک اعمال دي دا به دلته نه خرڅی، دا به آخرت کې خرڅی، بیا به درته ګټه کوي. پنځم نمبر شرط دا و چې تجارت ظاهري کې به څو ورځې بعد چې خرڅ کړي نو بیا ډېره ګټه کوي. څو ورځې بعد چې خرڅ کړي بیا ګټه ډېره کوي. داسې چې دنیا کې د نیکي وکړه و دې ساتله، دا خو سودا ده که نه. دا دې د ریا نه وساتله چې خرابه نه شي، دا یې د سمعت نه وساتله، محفوظه د ځان سره ساتلې ده. او د قیامت ورځ راغله اول ته نیکي در سره وه، نو دومره قیمت به ډیر شي چې یوه نیکي به دې په لسو شي، یوه نیکي به دې په سلو شي، یوه نیکي به دې په 99 شي، یوه نیکي به دې په 1000 او په 1,00,000 شي. دیو جن علماء وای من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. التا مفسرین یو نکته وای، وی الله فرمایي چې د قیامت ورځ شي من جاء بالحسنة، چا چې راتک په نیکۍ وکړو. داسې نه وایي چې من عمل الحسنة، چا چې د نیکۍ عمل کړو او قیامت ته راغی نو یو نیکۍ باندې 10 ورکوم، داسې نه وایي. الله داسې فرمایي چا چې دنیا کې نیکي کړې وه او ساتلې وه او قیامت په ورځ چې راغی نو ورسره نیکي وه نو فله 10 امثالها. د نیکۍ کول کمال نه دی، خو د نیکۍ ساتل کمال دی.
سودا دې وکړه او دا به ځان سره وساتې. دا بیا هلته قیمت ډېری. د نیکۍ کول کمال نه دی، خو چې قیامت ورځ راغله، ریام ور باندې راغله، نیکی در نه خرابه نه کړه، سمعت هم راغی، د دنیا اغراض هم راغله، دا طوفانونه راغله، تا نیکی کلکه نیولې وه او قیامت په ورځ راغلی او نیکی در سره وه، نه به فله عشر امثالها. هلته وایي من جاء بالسیئة فلا یجزا الا مثلها. یو سړی دومره بدبخته دی چې دنیا کې بدی وکړه. بدی کول دا دومره بدبختی نه ده، خو دا بدی ساتل قیامت ته دا ډېره لویه بدبختی ده. بدی خو هر چا نه کېږي او الله داسې مهربانه دی چې بدی در نه وشوه ورته غاږ دی وکړه یا رب، بس هغه درته وایي لبیک، درته معاف کوي. خو ته دومره بدبخته وې چې بدي دې وکړه ودې کړه منځونه پې راغله درته معاف دې نه کړه، او د سونو باندې دې معاف نه کړه، په روجو دې معاف نه کړه، په حجونو دې معاف نه کړه، په توبې، په استغفار، په شفاعت، قیامت ورځ چې راغلم در سره وه. نو الله بیا داسې مهربانه دی، فلا یجزا الا مثلها. الله وی خیر دی، بیم درته یو بدل در کوم. نو بدی کول دا غټه بدبختی نه ده، غټه بدبختی دا ده چې د دومره د نیکۍ محوه کوونکي اسباب الله برابر کړي دي، او خو بیا هم ستا بدي او مقصې پاتې ده او قیامت ته دې راوړه. او نیکي کول کمال نه دی، خو ساتل کمال په دې دی دومره اسباب شته چې نیکي ختمی، خو تا بیا محفوظ ساتله او قیامت په ورځ راغله، نه فله عشر امثالها. نو اوس یې ګټه وکړه که ویې نه کړه. هغه 15 شرطونه د تجارت ظاهري دا په تجارت باطنی کې ضروری دي. نو د الله عجب قانون دی، د انسان د جسد تربیت هم په تجارت کوي او د انسان د روح تربیت هم په تجارت کوي. کم شرایط چې په تجارت ظاهري کې دي، عمدغه شرایط په تجارت باطنی کې هم دي. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. دعاك الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. إله العالمين اسلام و دین راتا محبوب کی، پہ اسلام راتا عمل آسان کی، ملنگ سے مبارک تا صحت کامل و عاجل نصیب کی، ملنگ سے مبارک نہ رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم پورے سمر مشایخ د سلوک و د طریقت تھی، ائمہ د شریعت دی ټولو درجات عالی کی، قرب در قرب نصیب کی، دا دربار تر قیام د قیامت پورے د شریعت او د طریقت او د سلوک و مرکز وګرځي. سمر متعلقین چې د دې دربار دي، حاضرین غایبین، حیات و ممات، اخص اولیاء په صفونو کې ودرې، چا څومره حاجات دي که د دنیا دي او که د آخرت دي، الہ العالمین هغه ټول پوره وګرځي. وصلی الله تعالی علیه.